د کابل او پیکینګ ترمنز د پوځي همکاریو په برخه کې د شوې هوکړې پر اساس په لومړي ځل چین له افغانستان سره د پوځي تجهیزاتو مرسته وکړه. په دغه تجهیزاتو کې پرمختللې وسلې، مهمات، لوجستیکي پرزې او ترانسپورټي الوتکې شامل دي چې د شمیر او څرنګوالي په اړه چارواکو د معلوماتو له ورکولو ډډه وکړه. د ملي امنیت سلاکار محمد حنیف اتمر د کابل په پوځي هوایي ډګر کې د چین د پوځي مرستو د لومړنۍ برخې د ترلاسه کولو پر مهال ټینګار وکړ چې دغه پوځي مرستې به افغان ځواکونه پر خپلو پښو ودروي. ښاغلی اتمر ویل افغانستان سره د چین، هند او روسیې مرستو داسې سیمه ییز ډاډ رامنځته کړی چې افغانستان له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې یوازې نه دی. پیام مهم با حامیان تروریسم است که اینا با ایجاد این حرکت بزرگ منطقوی علیه تروریسم و ابتکار دولت افغانستان، حامیان تروریسم آهسته آهسته منزوی ساخته و به انزوا میکشانند. بنابراین همونطوری که تروریسم هیچ دوست نخواهد داشت در منطقه، حامیان تروریسم هم دوست نخواهد داشت. په ورته وخت کې په کابل کې د چین سفیر یو جینګ چې د پوځي تجهیزاتو د سپارلو په مراسمو کې ګډون کړی و وایي په پوځي برخه کې له افغان حکومت سره همکاري د چین مسؤلیت دی. دا زموږ د دوامداره پوځي همکاري پیل دی. چین به تر خپلې وسې له افغان حکومت او افغان پوځیانو سره مرستې وکړي څو د دغې ځواکونو ظرفیت لوړ سي او له خپلې خاورې د ښه دفاع توان پیدا کړي. د ملي دفاع وزارت د لوجستیکي او تامیناتي چارو معین غلام سخی احمدزی وایي چې له افغانستان سره د چین لولوري په پوځي مرستو کې هغه وسایل شامل دي چې وړاندې د ملي دفاع وزارت لیست چینایي چارواکو ته سپارلی و.